غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي دلته زندګي د یو څو ورځو ده دلته زندګي د یو څو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنت ته د تلو لارې درنو اوریدونکو په اخلاص سره د توحید شاهدي ورکول هغه څه دي چې موږ ته د جنت لار آسانوي ځکه نو حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه دخل الجنه څوک چې د زړه اخلاصه د دې خبرې شاهدي ووایي چې له الله تعالی پرته بل ریښتینی معبود نشته هغه جنت ته داخلیږي د زړه له اخلاصه د توحید ګواهي او شاهدي ورکول په دې معنا چې هغه باید له هر ډول دوکې او شهرت غوښتنې څخه پاک او د زړه په یقین سره وي که یو سړی په پاک زړه سره او په پوره یقین سره ووایي چې لا اله الا الله د توحید شاهدي ورکړي الله رب العزت به دا جنت ته داخلوي په دې حدیث کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د قلب او د زړه یادونه وکړه ځکه چې زړه د ټولو کارونو د ارزښت معیار دی لکه څنګه چې د بخاري او د مسلم حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الا وان فی الجسد مضغة اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب خبر اوسئ په بدن کې یوه ټوټه غوښه ده که هغه روغه وه ټول بدن به روغ وي او که هغه روغه نه وه نو ټول بدن به فاسد کړي خبر اوسئ هغه زړه او هغه قلب دی ډیری کسان داسې دي چې هغوی به لا اله الا الله وایي لکن سره د دې به بیا هم جهنم ته داخلیږي ځکه چې د هغو دا وینا د زړه د اخلاصه او په پوره یقین سره نه ده نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خالصا من قلبه دخل الجنه نو هر څوک چې د زړه د اخلاصه د توحید کلمه ووایي ورته پکار ده چې د الله تعالی اوامر پر ځای کړي او له نواهیو څخه ځان وژغوري معبود د رضا په لټه کې اوسي څوک چې د لا اله الا الله کلمه وایي نو په کومو څیزونو باندې چې زموږ رب موږ ته امر کړی باید هغه عملي کړي او د کومو څیزونو نه چې زموږ رب موږ منع کړي یو د هغو نه ځان وساتي او تل لپاره د خپل رب او د خپل معبود د رضا په لټه کې اوسي تاسو ته وایم درنو اوریدونکو خویندو او ورونو چې زما دا خبرې اورئ زما د دې خبرو په اورېدو سره ډیر په اخلاص سره په یقین سره ووایئ چې لا اله الا الله محمد رسول الله امید شته چې الله رب العزت به تاسو په دغې وینا باندې جنت ته داخل کړي او الله به مو د جهنم نه وساتي انسان باید هغه کارونه ترسره کړي چې په هغې سره د الله تعالی د عبودیت او بندگی حق ادا کیږي نو په همدې ډول اخلاص دوزخ ته د تلو اسباب له منځه وړي
که ستا په هر کار کې او په هر عبادت کې اخلاص وي نو الله رب العزت به د دې اخلاص په وسیله او په واسطه باندې تا د جهنم نه وساتي. الله به تا جنت ته داخل کړي. ځکه نو که یو څوک چې لا اله الا الله وایي او بیا هم دوزخ ته ځي نو د دې وجه به شاید دا وي چې دغه کلمه یې په اخلاص سره نه وي ویلې. او یا دا چې د لا اله الا الله کلمه وایي خو د دې ترڅنګ د شرک په کوم ډول کې به اخته وي. ځکه شرک په دې امت کې د میږي له تک او د میږي له حرکت څخه هم ډیر پټ دی او ډیر زره د انسان په عملونو، نیتونو او د زړه او غړو په کارونو کې اغیزه کوي او هغه ترې خبریږي هم نه چې ګواکې شرک یې کړی دی او دا داسې یو خبره ده چې ټول مسلمانان پرې باید فکر وکړي. ته بلا خبر نه وي خو لکن د شرک مرتکب به شوی وي. الله رب العزت دې موږ د شرک خفي او د جلی نه وساتي. الله رب العزت دې موږ ته زموږ په ټولو عملونو کې اخلاص نصیب کړي تر څو په دې اخلاص باندې الله موږ د جهنم نه وساتي او الله موږ جنت ته داخل کړي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت ابي موسی اشعري رضی الله تعالی عنه په روایت سره یو حدیث رانقل کړی. ابي موسی اشعري رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یوه ورځ په خطبه کې وفرمایل ای خلکو له پټ شرک څخه ځان وژغورئ ځکه دا د میږي له تک او د میږي له حرکت څخه هم ډیر پټ دی. یو چا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې ای د الله رسوله دا چې پټ شرک د میږي د پښو له ترپا څخه هم ډیر پټ دی نو موږ ترې څنګه ځان بچ کړو، څنګه ترې ځان وژغورو؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل دا دعا ووایئ اللهم انا نعوذ بك من ان نشرك بك شیئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. ای زموږ پروردګاره موږ په تا سره له دې خبرې نه پناه غواړو چې له تا سره څه شی شریک کړو هغه چې موږ پرې پوهیږو او د هغه شرک په اړه هم درنه بخښنه غواړو چې موږ پرې نه پوهیږو. نو دا دعا باید زموږ هر رور او هرې خور او هرې میندې ته یاده وي چې د هر مانځه وروسته دا دعا ولولي تر څو چې الله رب العزت موږ د هغه پټ شرک نه وساتي. دا دعا اللهم انا نعوذ بك من ان نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. ډیره ګرانه ده چې څوک دې له پټ شرک څخه په امن کې وي او د دې مثالونه ډیر زیات دي. لکه که یو څوک داسې څه خوښ کړي چې الله تعالی یې نه خوښوي یا داسې څه نه خوښوي چې الله تعالی یې خوښوي نو هیڅ شک نشته چې دا کار د الله رب العزت د محبت په توحید کې پر کموالي او زیان دلالت کوي. ځکه کله الله تعالی سره یې رښتینې مینه درلودی نو هیڅ څوک به یې ورسره شریک نه باله او کله چې له الله تعالی سره مینه زیاته شي د خپلې خوښې شیان ورته بې ارزښته ښکاري یعنې د الله رب العزت خوښي ته ترجیح ورکوي او کله چې له الله تعالی سره مینه کمه شي نو خپلې خوښي ته پر الله رب العزت باندې ترجیح ورکوي. العیاذ بالله. فکر وکړئ که تاسو خپلې خوښي ته د الله رب العزت په خوښي باندې ترجیح ورکړئ نو تاسو به د الله د اوامرو نه سرغړونه نه کړئ. اصلي مینه او اصلي صداقت دا دی چې موږ خپله خواهشات او مینې تر پښو لاندې کړو د الله رب العزت رضا او د الله رب العزت مینې ته ترجیح ورکړو. د الله رب العزت څخه د ویرې او هیلې همدا حال دی. کله چې یو بنده له خپل رب څخه په کامله توګه وډار شي هغه بیا له هیڅ چا څخه نه ډاریږي، د هیڅ چا څخه نه ویریږي. لکه څنګه چې الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة احزاب کې 9 آیت کې فرمایي الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون احدا الا الله وكفى بالله حسيبا. دا د الله رب العزت کړنلاره ده د هغو خلکو لپاره چې د الله تعالی پیغامونه رسوي او د هماغه څخه ویریږي او له یو الله پرته له بل هیچ چا څخه او د محاسبې لپاره همدا رب او همدا الله کافي دی. او کله چې له خپل رب څخه د بنده ویره کمه شي هغه بیا له هر چا څخه ویریږي.
لنډه دا چې درنو اوریدونکو د مینې په څیر په ویره او هیله کې هم کمی او زیاتی راځي. نو راځئ چې په اخلاص سره د توحید شاهدي ورکړو، په یقین سره د توحید شاهدي ورکړو، تر څو د الله مینه او د الله رب العزت ویره زموږ په زړونو کې ځای ونیسي، نورې ویرې او نورې مینې زموږ د زړه نه ووځي او په دې اخلاص او په دې یقین سره الله موږ جنت ته داخل کړي. لکه څنګه چې محمد رسول الله فرمایي من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه دخل الجنه. نو په اخلاص سره د توحید شاهدي ورکول هغه څه دي چې موږ ته د جنت لاره آسانوي. الله دې موږ ته اخلاص او یقین راکړي چې په اخلاص او په پوره یقین سره د توحید شاهدي ورکړو چې الله موږ د جهنم نه بچ کړي او جنت ته مو داخل کړي. د شرک دغه ډول چې شرک خفي دی داسې پیچلی دی چې هیڅوک ترې نشي بچ کیدی مګر دا چې الله تعالی یې ترې وساتي او له دې ټولو آفتونو څخه د نجات یوازینۍ لاره دا ده چې په هر عمل کې د الله تعالی لپاره اخلاص پیدا شي، چې په هر عمل کې د الله رب العزت لپاره اخلاص پیدا شه، په پوره یقین او په پوره اخلاص سره د الله لپاره عمل کوه، الله رب العزت به تا د دې شرک خفي نه هم وساتي. په ځان کې اخلاص پیدا کول ډیر ګران کار دی، خو کله چې انسان پر نیغه لار برابر شي او الله تعالی ته توجه وکړي نو الله تعالی یې مرسته کوي او دا کار الله رب العزت ورته آسانوي. نو راځئ درنو اوریدونکو ورونو او خویندو چې په خپلو عملونو کې اخلاص پیدا کړو. که موږ او تاسې منځونه کوو یا موږ او تاسو روجې نیسو یا د دې ترڅنګ صدقات ورکوو، زکات ورکوو، حج کوو، عمرې کوو، زموږ یوازینۍ موخه او زموږ یوازینی هدف د الله رب العزت رضا وي، اخلاص وي، تر څو په دې اخلاص سره الله رب العزت موږ د شرک خفي نه وساتي، د جهنم نه وساتي، الله مو جنت ته داخل کړي. د بخاري او د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت عتبان بن مالک رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک چې د الله رب العزت د رضا لپاره لا اله الا الله ووایي الله رب العزت پرې د دوزخ اور حراموي. څونه آسانه کار دی. په اخلاص سره په پوره یقین سره ووایه لا اله الا الله، الله به په تا باندې جهنم حرام کړي، الله به دې جنت ته داخل کړي. په رښتیا چې درنو اوریدونکو دا لوی فضیلت دی او الله تعالی ته دعا کوو چې موږ د دې فضیلت وړ وګرځوي او د دې فضیلت وړ موږ او تاسو هله ګرځو چې په خپلو عملونو کې اخلاص پیدا کړو. عملونه هم د الله لپاره وي چې کله عملونه زموږ د الله لپاره شو نو الله رب العزت به موږ ته د جنت د تلو لارې آسانه کړي، د جهنم لارې به الله رب العزت په موږ باندې بندې کړي، د جهنم اور به الله په موږ باندې حرام کړي. او که خدای مکړه زموږ په عملونو کې اخلاص نه وي، هغه د ریا او د سمعت او د ځان ښودنې لپاره ترسره شي، نو بیا ډیره سخته ده چې الله رب العزت موږ ته د جنت لارې آسانه کړي. نو په توحید باندې شاهدي ورکول هغه څه دي چې الله موږ ته د جنت لارې پرې آسانه کوي. د الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د اخلاص او د صداقت غوښتنه کوم. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. حقیقت چې کوم زړونو کې مطلوب وي، شغل ځان لکه آفتاب هغه قلوب وي، هو مزه او نو مزه به غالب راشي، ریاکار به د مخلص مخکې مغلوب. درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وایي څوک د الله رب العزت د رضا لپاره لا اله الا الله ووایي الله رب العزت پرې د دوزخ اور حراموي. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې وینا کې د لا اله الا الله ویلو هدف دا دی چې د کلمې ټول شرطونه هم باید ورسره موجود وي. دا نه چې صرف په خولې باندې لا اله الا الله ووایي او نور د حرات او د منکراتو او د ګناهونو او د فجایو مرتکب کیږو. په دې صورت کې د جهنم اور په موږ باندې الله نه حراموي. د دې مثال
د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وینا ده چې رسول الله فرمایي الحج عرفه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي حج د عرفات پر میدان ودرېدلو ته وایي، خو له دې سره باید د حج نور ارکان او واجبات هم ادا شي. په همدې ډول څوک چې دغه کلمه ووایي چې لا اله الا الله او شرطونه او غوښتنې پوره کړي د دوزخ اور پرې حرام دی. او که یو څوک لا اله الا الله وایي خو د لا اله الا الله شرطونه نه پر ځای کوي، په هغه باندې د جهنم اور کلم حرام نه ده. څوک چې د یو شي د ترلاسه کولو هیله کوي کار هم کوي، ځکه هغه شی ورته ضرور ښکاري. همدا وجه ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې وینا کې د هغه چا لپاره چې د الله رب العزت د رضا د ترلاسه کولو په نیت لا اله الا الله وایي عمل شرط بلل شوی دی. څوک چې دغه کلمه په اخلاص سره ووایي د دوزخ اور پرې حرام دی، خو که بیا هم دوزخ ته ولاړ شي نو دا به له دې امله وي چې د کلمې شرطونه به یې نه وي پوره کړي. خو سره د دې که جهنم ته ملاړ شي په دوزخ کې د همیشه او د تل لپاره نه پاتې کیږي، ځکه د ده په زړه کې د ایمان نور شته. او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وینا ده د چا په زړه کې چې د ایمان نور په اندازه د دانې د اورو وي هغه په جهنم کې نه پاتې کیږي، الله جنت ته بیایي. او همدا حکم د هغه چا لپاره هم دی چې هغه فساد و منکراتو کې راګیر دی، شراب څکي، غلا کوي، الله مو دې وساتي زنا کوي. ځکه څوک چې دغه کارونه کوي او بیا هم وایي چې له الله تعالی پرته بل ریښتینی معبود نشته او زه د الله تعالی رضا غواړم، نو هغه ریښتینی نه دی او دروغ وایي. ځکه چې څوک په صداقت سره او په پوره یقین سره الله ومني او د توحید شاهدي ورکړي، بیا هغه د الله رب العزت اوامر پر ځای کوي، هغه د الله رب العزت د احکامو مطابق عمل کوي او د هغه څیزونو نه چې زموږ پروردګار او زموږ رب منع کړي د هغې نه ځان ساتي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زنا کوونکی د زنا پر وخت مؤمن نه دی، غلا کوونکی د غلا پر وخت مؤمن نه دی، شراب څکونکی د شراب څکلو په وخت کې مؤمن نه دی. او دا خو لا لرې خبره ده چې هغه په دې کار سره د الله رب العزت رضا غواړي، کله هم نه. علامه ابن قیم جوزی رحمه الله لیکي توحید یوازې دې ته نه وایي چې بنده اقرار وکړي چې له الله تعالی پرته بل خالق نشته او الله تعالی د هر څه مالک او رب دی، ځکه مشرکان هم پر دې خبره اعتراف کوي او مني. بلکې توحید د الله تعالی محبت، د هغه په وړاندې عاجزي، د هغه اطاعت، په کامله توګه هغه ته تسلیمېدلو، په عبادت کې اخلاص پیدا کولو او په ټولو اقوالو او افعالو او له چا سره په مینه او کرکه او ورکړه او نه ورکړه کې د هغه د رضا ترسره کولو ته توحید وایي. یعنې ټول هغه کارونه پرېښودل چې سړی ګناه ته رابولي او د هغه او الله تعالی ترمنځ حائل او پرده واقع کیږي. او څوک چې پر دې خبرو پوه شي هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خبرې په حقیقت باندې هم پوهیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله تعالی پر هغه چا د دوزخ اور حرام کړی چې د هغه رضا لپاره لا اله الا الله ووایي. د هغه د رضا لپاره د لا اله الا الله ویلو مطلب څه ده؟ چې د الله رب العزت په وړاندې عاجزي وکړي، الله رب العزت سره ستا محبت وي، د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو پابند شي او په کامله توګه خپل رب ته تسلیم شي، په خپل عبادت کې اخلاص پیدا کړي او په ټولو اقوالو او افعالو کې او له چا سره په مینه او کرکه او ورکړه او نه ورکړه کې د رب رضا ولټوي، دې ته توحید وایي. او که یو څوک 20 ځلې په خوله باندې لا اله الا الله وایي خو اخلاص نه لري، پوره یقین نه لري، د رب العزت د اوامرو او د احکامو پابند نه دی، نو هغه کله هم جنت ته نشي داخلیدلی. البته جنت ته به هله داخلیږي چې د خپلو ګناهونو عذاب په جهنم کې وڅکي. نو د علامه ابن قیم جوزی رحمه الله په
په خبرو سره هغه شبهې له منځه ځي چې د ځینې احادیثو د ظاهري مفهوم څخه را پیدا شوي دي او هغه دا چې وایي هر څوک چې د الله تعالی د توحید او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت ګواهي ورکړي او پر ژبه شهادتین ووایي هغه هیڅکله دوزخ ته نه ځي که څه هم چې فاجر او فاسق وي ځکه نو ښه فکر وکړه او هوښیار اوسه چې خطا نشي الله تعالی دې موږ ته پر هغه لاره د تللو توفیق راکړي چې د رب د خوښي سبب ګرځي شک نشته څوک چې د الله رب العزت د توحید شاهدي ورکړي څوک چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت ګواهي ورکړي او پر ژبه شهادتین ووایي هیڅکله دوزخ ته نه ځي خو دا هله چې د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو پابند هم وي او که په ژبه باندې د الله د توحید ګواهي ورکوي په ژبه باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت ګواهي ورکوي اما د دې نه وروسته څه فساد چې د ده مخې ته راځي هغه کوي نو دا به ضرور د خپلو بدو اعمالو او د ګناهونو مزه په جهنم کې څکي درنو اوریدونکو راځئ چې هغه لارې ولټوو چې په هغو باندې زموږ رب موږ ته د جنت لارې را آسانوي چې د هغو د جملې څخه په اخلاص سره د توحید شاهدي ورکول دي نو راځئ ټول په ډیر اخلاص سره ټول په ډیرې مینې سره د توحید شاهدي ورکړئ لا اله الا الله ووایئ د محمد رسول الله د رسالت ګواهي ورکړئ او د دې ترڅنګ د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو پابند شئ تر څو زموږ رب موږ او تاسو د جنت وړ وګرځوي او زموږ رب موږ او تاسو د جهنم نه وساتي په همدې هیله درنو اوریدونکو نو ځان لپاره تاسو لپاره او ټولو مسلمانانو لپاره د اخلاص غوښتنه کوم دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی رب سپارم پاتې ژوندم نیکمرغه ښاد بریالي او کامیابه اوسئ دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي دا دنیا غمونه دي تل پکې دردونه دي راشک ژوند غواړي د قرآن